N-am de unde fac stanin gurcă. Nope. Ala, e gornăc zuma. Au, văzut la scara o zumpă rângă hui și urocă, jagare și urocă. Să mă rugă ce rășta cu rachii. Hui eu, dar vei hui să-mi lădudii lădui eu. Da, toate dăle adudile că te-am apășantie eu. Am bățit că hui sta zumcomă, că n-am avea ce sta de năgări haură dați. De din echi, mă de hui de pac, dar de sute de musați eu, da, hui n-a lătă eu. Ala, mele sta de suri de lande lări, văli. زده دلو نکم بیوی فراخور ما مالیو که آقا خو پخپل تش سوره ده انسان کم ده خو رو را ده چی کار ده چپا خبر را تاو که آقی شر را چبه که زویلمی راکیس تالور کنه آو دستی که ده که نخویو آه که تمام پزکی را زخمونه دیو پاقی در مال که مدو ده و حکا نیو باق انو چی تاپ منگا لدوره ولی انو خود خود بای خودی در لدوره منگا ماما منگا ده چپ مال گو بانی زخمونه ندوره بس جنی را درا که بس مزیدار ده مگره که گردی وردی دستی که ده که نخویو یو مشوره با مون کپلو کیو گیو او مون با دی بانه جکم دی لک سو جو کیو یو او تا دسی سلمان خان لور ورکه چی بس مون بی سلاو کو خو بس پاتشی وی جنی دا بس لمز دی شاتنه لمن کیرا چو جی وڑی دی دسی ما تا قسم دا بل بی دتی کی سلمان خان خود یاد کو نو خپل بی دتی دی وکړه دا کو خود کی سم دا مستو چی کم نی من دانو ی خط کی بشوم نی کی کا چا شک دی رو رت پی سلاو کا ستاد چلا دی چوک چی چلا با پیو که خود دیوالونو چا پی مشورا و که بیا ما تا وایا دیوالونو سانا نکن خوریو ما بل درم چکم دی لوس سالا نو کدیو اوس پا داقی سر سالا کم دکا چی لما لو دنیا زبی نکن آوا چلا و تا وکا آقی بم پا گو تا خواخ کردی خبر تا وکا کی نکن تا پوز چوینو کو چلور بی سکار کئی سکار کئی سا من لبا پیسی میسی جول نگتی آلا دادی دادی و جاگه نوکره دا پاس پتا کی سایو آقا پا سپوز که استا چنه خودتی آقا پا من دسته که علم که یه میسه ده بی ندی ویلی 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 چی بس آقا پا ده نما نما ویل کن ستا لور یاده چی سکار بکی را پا چا رو را تپی چلا و که بی سوال جواب و که و جاگه تا پا جاز کسو که پا کسو که من یادی خواه سایی سو نه خبره ده تکمون دا زوی خودی تا خو ما تا کدو و لو و هر څه دې یاد کړو دا خپل زوی ته دې خیال نه دی د کټ په لنګه باندې په سر ته داسې نېغ ناست دی ته خو ته نهدي راپاڅه حبیبي زه ځملکه ستا راکي کار نه شته ګورې خاص کړې وسه دا مې وکړه او بیا مونږ ته ووایه خو دې داسې کا جو پیسه یو کوم بیا به تا ته دېنګو کوم بیا به راشي یو دا گیره گولدن براون ده بیبی اون چی ده مده وده ای تکرم اون شده بشپیه اله خلیه سود دمه کنه مده یا اله شکر ده چی ده ستا بریوی بخشوا چی ده سفر رو ده توله کو سوری ده پارا السلام علیکم ماما جی و علیکم سلام بخیر جول ٹھیک ٹھاک جی صبر خوری جول کدا خیر اسا ہاں واہ واہ صبر جول کو ما شاء اللہ ول ستا بیم نڈی رخ کول سخ کال نا خطے دا نیکا وګوره دا کوم حسن دی ماشاءالله نیکا زمون په کلی کې او دومره ښکلی مرغه لکه چې د ښارو په شان تګ کوي څوک چې زما خوښ شي نو هغه بیا زه ضرور خپلومه راځی چې په ورځو نیکا زما د زړه خبره دې وکړه چې په ورځو دا ولی دا دا سبت تمیزی دا تاسو جول سه زنانه پا لار و کسو که ندلی دی ظالم لوری زو خود روغ لیوانه اکلما چی زمان دا نیکا چی کم جینه خوخشی نغاو لمونگا سیلو بیا تما تا دوویا چی تا دا کم کلی تا
چې موږ در شو تا د خپل نیک له وغواړو. بې غیرتو، تاسو کور کې مور خور نه لرئ؟ مور خور او مور لرو، خو زمون نیکو معشوقه نه لري. که زما بیا دنه خبر شو کنه ژوندي به مو سوځي ژوندي. یجینه جوړې تا ته پته نه لګي په دې کلي کې زمونږ نه مرغیم بغیر چې راته پر نه شي والي. تاسو هر څوک یې کنه، خو په یاد کې زما لار پرېږدئ، ښه بدله نه شي. ای زما زمرو، دا په رضا نه پرېږدي، دا په زور روچته یې په زوره. ویم زه به ځان مړه کړم، خو ویم تاسو به لاړه نه شي. ما پرېږدئ. دی بدماشانو څوک را په مخه کړی دي؟ دی بدماشانو ته په دې کلي کې څوک مخې ته نه ودرېږي. نو نن یې پردي عزت ته لاس واچو. ای ظالمانو، دا پردی سره نه ولې رانیولې ده؟ خوشبو زړګیه ته دا ولې؟ ای غریب ګوټیا، ته څنګه نن موږ ته مخې ته ودرېدې؟ په دې کلي کې موږ ته څوک هم مخې ته نه شي ودرېدې، نو ته څنګه ودرېدې؟ په ځان رحم وکړه، غوریا سې به پکې دل شي، زه ته موږ د مخې نه غوښته. ای دا غریب ګوټې بچی، موږ سره پنجا چي هون سے لگا بابا کا کی نہ تو سڑ گیا، یہ سڑ گیا پجون کی پڑم بیزل خوشبو زمانو مواغشت. اے خانانو، تا سو ہمال زما د غریبے پیغور راکو، خونن بتزو د غریب سڑی زور خیمہ. غریب سڑی اول سوئی نہ کرے چی ابد سر نتیری شی، نو بیا د خپل سر پروا نه کوي. یا به د نن د خپل مینه ګټم، او یا به د باندې د خپل ځان بیلم، یا به مې خاورو ته رسوي، او یا به د نه خالی پاتې کوم. درغ نما خوشبو، بیا زړګیا ظالمانو. اے دا غریب بچیا، سچغه دې راغشتی دی؟ زما خیال لی چې ځان دې جوړ روغ نه دی خوخو. مارګری موبایل ناکه. هلو، هی دریا، چرته د غریب سړی چې موږ سره سترګې زموږ په سترګو کې واچولې، زموږ په نه کې لاس اوچت کړ، په څنګه سړک ته بار روځې او موږ له پسې درالو، ما هو ته ووهې. Neca la pasă, neca, leastra ca neca. Neca la pasă. La ta pasi, la tercea ca să nu tahte de legine, mu tahtulea. Thank you.
خودره گنه دا داسه کار گنه منډه کې ډېر ټیټ دي داسه کار کوم گنه چا چا پیډه مته نه کوشش مرګرو تاسو داسه ورشه سو څه داسه ورشه چا چا پیډه ترسه منډه کې جام سيدا سيدا تاسو لګا یا خبر داده کنم دست کار دیگه خوراش نکه دست کار دیگه نه داله که تا به جنی من ریز یا تشخ کاری حلور پیدا زن نخرابون پریده چی بزی نکه اوگی شو نوپ نکه در اوٹه غم را لوکا رازه دوڑی خلاس و تاسور کار نیزه چی زور آده خوشبو آغا ظالمان پاتشو اوس را پسی نشی را رسیدی دا خیره آب کن زلگیا پیم اومی منلا چه تدیر بحادره خو زلگیا تا خو پا دی جنگ که پا روخ پل زن تا خیال نکو زکا چه دا دی جنگ که تا خطرم که دلشو کنا ای خوشبو زدخ پل زن پروا مروا نکو ما ما پلن بزن می نکلی دا که پر اشاره بانده بی تا می نکلی دا چه سرا دیر روز نه زما پسله باندې دا یو خبره وا ما وی چې زه تاسو ته مینې اسخار کوم خو بس مو قنه می لامی دا او نن ته وېما چې زه تاسو سره ډیر زیات مینا کوم ما سره ها مینا او ستاسو لپاره به زه د ټولې دنیا سره جنگی کوم دا څه وې ها او کنه دا ما ته مخ کې ولین کوله خبره دا خبره ما زګه تاسو نه کوله چې زه شرمیدم او نن می منډه ډیر زیاتی والی خوشبو شرم مرم را نو تختیده پریشاوه نن می ده زکووی او پریشاوه ما لاس را که خوشبو آی خای خوشبو ده خندانه ده مور زار شد بایسا زلگیا ایم زما پسره بانده یه ورمانو ماوی چه آغا روز بکلی چیز تا تا ده خپل زلو حلووی ما نوپ چیز پا تا ما ینی ما خوشبو په دې لاسونو دې څه چل شوي دي ستا د لاسونو دومره ستغ دي ما خو وی چې بیلچا او کودال لاسونه ستغی خو نن راته پته ولګېده چې دا لیکلم لاسونه ستغی ډېر خط مه کوه کنه خیر دی لاسونو نه د بیلچې سازې کړې خوشبو نن راته موقه میلاو شوه او نن راله په خولې لاس مې ږده نن دته د خپل زړه الویمه اسینا چې څوک را باندې راشي خوشبو نن دته سپا خبره کومه چې زه د ستانه بغیر نشم پاتې کېدی تانه بغیر به مړ شمه زما دا یو خبره ووره مینت دته کومه مور او داجې مې رضا کړي دي بس تاسو کره رشتې نه درځي خو ته دې ورور ته مینت وکړه خیر دې زما دپاره ورته مینت وکړه چې تا ماله راکي او نو خوشبو په دې وختو باندې شړشمو تیل مه مګه کنه دا وګوره ته یا چې سم تیار مبلیل دی په مګلې دی تاره بس دې وختو ده د کوپرې تیر راولم مور ده یا سر خپلې دی مور ده بابا مور چې مور دی با مور په وختو لا تلو واخې خو دا وزم خوبونه ویني دا خوبو نه داري شو مړ شیر علي په سر دی را لې دلکم مورې ولې مرا پاسوله ما خو کولې د مینې په سمندر کې په کښتۍ کې روانو ما او چې دا په سر دې گزار را کو شیر علي رومي ورته دی د کښتۍ نه یې رومي سما مې کله را گزار کړم زړګي دا خوب نه مسلمان او کلو څه دې نه خاطر خبره کې خوشبو خوشبو مالا بیبي دا وټه کاته ختمه کا دا جینه ولا ولا دا غوره بګو دې مخې رو وته او کنه مورې کنه به دې رشتې لزه
کله بیره نه غواله ای سړی راچا ودریگا اوس وتا وې مګنه انا داجی داجی را نه داجی راچا کنه اے بیا مسغو با یغه شی او تاسو چې په زو ده خبر له بڑاس ټول راخ کار کوبا بیا سبراس کرنیګی بمدا انا سبو وتو يم ای سړی اما ده امکان له پاسا او مانه لا شو نیول ما ته وی خوشبو لا سول ډیر پاسته دي او دا امیر قیسې ما ته کولی وا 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 دا و یا یکا داجی اوسه مو دره وره بس د مینه پهونه کې خوشبو او زه دواړه ناستو او یو بل تم لکه د مرغو د مینه ټپې وي داجي انا ستا اوس نه عینو یا وخت خو یا پاتې داجي زه منمه چې دا بې ادبي ده خو زه څه وکړمه بس محبت یوه لمبه ده په هر چا راځي نه یوازې په مجنونو او په لیلا راځي څلګي په سم شيخ شوي دي تبار سما داجیا څنګه کنا چاچا زمون په میان کې هویا کاتي نه شوي راځي نه چاږي بس پته نه نوي نوي داجی ها ما ته مور ټوله قصه کړې ده ها تا په سې کلیپ وړو او دې دې کلیپ باندې غشتو ها او روي وسته پس مکه باندې او په پیرا کړا نو دا په تو ته خبرې تو کوي دا جا نو دې سره دا کونته ته ته دا به لیدلیو نه څنګه به دا تا ما ته په خپل ویل دي مورې نور نشم برداشت کولی ما نه خوشبو غواړم و دا چې څه دې کنه چې بس دا او ته دا چې څه کو چې رنګ وته خو دا سړی دا نه یو خرابېږي او اوب سړی رنګ وته او کچ بس دا به دا جی ګوري کار نه ترنګو کوي ټول خاندان دا سره ودا زه ولا روټه کوما چرګان ولا بازار نه راغوالم نو کوه که خوشبو مړه نه وستا ها نو بیا به مانه ګیله نه کوي سپی دا پسې کوما بیا نه شا کوځي سپی وا پسې کې سپی کم دی دې گاونډیانو کړه کړه دا جی ما سره دتی او زما په یوه اشاره وو پسې شوی او ټول خاندان مو بل تاسو په ځل کړی لکه چا چې سپی پسې دباګی یا ټیمګی تړلی او لاله مون زکو او لاله مون نوکو غوړی میمرا واغه شلو ها سر نو کو ته غوړی نو کوری کنه مې پراټه په هګه سکول ته تیاری دو کو بس دا سې لیک سبق مې زاته او امتحان مې را روان نه او نا وخت به سکول ته بدې نه سو ته چنچه ولا لرین ګور کنه چې زم نا وخت ته شوري رمان خیر شی وو خیر شی پنګ وته لو بس لاله زه چې سکول نه راشم کنه نو تل به هشتا غټی روج په هګه سې دا ان شاء الله میرا سے سبار اسی یا سڑیا رنگ ہوتا ہو کا سے سبار ل سکار مارو گوری ضرورت رہی دو کا یا واقوما پھر چپ کا تما سے بار پکار دی چپ کر رنگ رات چپ کا ہجا تے نا لگا چھ دی و خبایو کی بیا بجائی اور دا جی مورے ہلا سچے شوی جی نا کین ہاں سچے شو دا خوش بورو رنگ کو ہاں مامو یہ چھ چھ یو چپ کا چپ کا ہلا السلام علیکم وعلیکم السلام دا چنچه والا خبره کې اوه زلګي چنچه والے ما ها ها دا سې کارو کا کنه اخور مې ځان تیار کړې دي چې سکول ته بوځي نو نا وخت کې لیک زر را شو پته کنه بس درغلم ما هلاونی تا سره ما پریګي دې پریګي دې نه نه دا مې دا جی دي د پکتونو خوره منګه کور ورو وته او دا جی ولا دا سر پدي کونټي وو نو هغه دې ویره ونی وي حدا زر راځه ها زه ته په انتظار کې ما درغلم زه انتظار کاوه داجی ها داجی د خوشبو را نور ته وی وی خوشبو پسې راشه ها داجی چې دې ودا راوایسو نه نه سکول ته چن چې بوزم را بوزم ډیوټي مې ولګی نه نه خدا خوشاله خبره ده او ما خوشاله خبره ده دا کونته ده ته ونی ته داجی چې دا وعده نه مخ کې دا ای کنه او جی بوزي بوزي بیا به وسه دا وعده نه پس زلنه لګی زه خن داجی بس نه کولا اتم بوزي بوزي بس دېدل بګیږي دی ګور نه او خوشا بوزي څنګه توسو چې پما کار صحیح کنه پما نه وخت دی چې چه مورس کم پروا نشته او چه بچرتا دله سو بجوس کما او یا مه خام ما سپخینه روټه سره په یو زیوس کما نو ته وزال نه چیست ملدا ابا زال اس کو زه خوشبو بس لاړه ما یا شي چا یې کنه زګیا او ما خو عاشقان دې زیات یو لا پیمونه د لامې مم کته او پس چا غون چې عاشق کوم په یوم بي زوی یا دا جی پیر بولو ډرامه دروغ دی ما مینا کړی دا او بس لاړه ما
په دواګانو کې می یاد ساته ورګه سړګیا چې خول دې کوم نه بیا دا وا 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 دا الله دې ملشه او دا ګور دې یا څه خراب شوی غي د دې یا څه ته ځګه نشم کوی داجی بس دا څه کار وکنه زما سنگه کول داجی رین نوی توکا وې دا خیره د اتوار پر زما خې دې د دغه خوشبو چټی می او نوی د مزګاری نو یو ته وای تو اقو وشکو او بس اتوار پر زو یا سړیا بس رین و توکا کنه بس وې سو دا لا ما لا دا لا دې مچا پما خې ښا جا ان توې چې خاو کتن شو کولې تو دا خاوګه چې بی بی سرمنو باسي انا ما سې نې تم کون ته پیا شو کې وای ښا ا دې مګ ډې تر حاجه بره ګور ښا انا ما ته سې شي وې غو نشتا دا هو اسیم مینا محبت کې ته یو یې ګم کوي دا جی بس کوم کنه ان ته مخلاص دې ما او چې وېرو ښا زه زه شابه زه اچھا ہوتا ہے یعنی ویوکا کھانا ہاں سنتا سی خبری دی چیرہ لے پخزا ہاں غم باس کی بس مو موزے پیک رہ چھے دلتا یوازی چھے اس کو کینہ خزی کینہ